پښتون مشهور اداکار چې کوم دی جهانگیر خان، د هغه باندې یو ډېر لوی غم راغلی، یو لوی درد او تکلیف سره مخامخ شوی دی. په هغه باندې د زړه حمله راغلی، خو ځینې کسان مختلف قسم خبرې کوي چې هغه تر کومه حد بیمار دی، یا هغه اوس مهال د بې هوشۍ په حالت کې دی، یا څنګه حالات یې دی. ملګرو پوښتنه کوله، نو ځکه مونږ تا ته زدرین خبر تاسو سره شریکول وغوښتل. دوستانو، جهانگیر خان چې دی هغه اوس مهال د پېښور په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې ایڈمټ دی، او د هغه اوس هلته علاج شروع دی. هغه په یو انتهایي سخت حالت کې دی، ځکه چې د هغه د زړه درې والونه چې کوم دي هغه بند و، او دغه درې والونه چې دي دغه کې یو والته سټنډنګ هم شروع دی، یعنی د هغې د صفا کولو کوشش کېږي. او دا خبره ډاکټر حفیظ ورکزي کوم چې د حیات آباد میډیکل کمپلیکس کارډیالوجسټ دی هغه ورکړی دی. نو حقیقت به وي، ځکه چې د دې نه وړاندې هم د ده په باره کې داسې ډېر خبرونه راغلي وو، خو د هغه خبرونو حقیقت نه و. نو ځکه خلکو د هغې باره کې سه ریاکشن ورنکو. اوس مهال چې دا کوم تازه ترین خبر دی، دا بالکل حقیقت دی، او تاسو د دې تحقیق په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې د ډاکټر حفیظ الرکزي نه هم کولی شئ. ډېره مننه ویډیو مله سره تر اخره وکتله. له نورو تازه اپډیټ لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.